السلام علیکم. نن د سره د DJI سپارک کوم ډرون چې زه یوز کوم د هغې کمپریهنسیو ریویو در سره شیر کوم که انکیس تاسو اخلی یا ایچ ټي ام وي او فیول پرې ځان غواړئ بګنر یې نو د دې ډرون چې کوم سپیکس دي د دې سپیډ دی بیټري شوه دا نور سیزونه شو دا ټول در سره اوس ډسکس کوم. ټول نه لومبې پرایسینګ نو دا ډرون چې کوم دی دوه قسمه ملاویږي یو تش ډرون ملاویږي هغه تقریبا 1600 درهم باندې پاکستاني تقریبا 50,000 باندې لري کنه تش ډرون دا به تاسو موبایل نه کنټرول کوئ خو دا ډېر زیات ډیفیکلټ دی ډېر زیات مشکل دی کنه موبایل نه کنټرول کول اکثر لږ کریش کیږي او دا یو بیټري به ورسره یو ډرون به دا په 50 باندې ملاویږي 50,000 پرایس کې فلکچویشن راځي کله 12 لکه لاندې نوی ډرون چې کله ریلیز شي څنګه چې نوی موبایل ریلیز شي د دې پرایسونه رالاړ شي اوس میبیک 2 پرو دی که کم یو ریلیز شوی دی نو دې پرایسونه به لږ کم شي او که نه ستاسو ایکسټرا بیټري په کار ده او چارجینګ هب هم په کار دی نو هغه بیا په 70,000 باندې ملاوي. د ډرون بیسک پارټس دا پروپیلر دي ټیک شو سلور پروپیلر دي ته او دا د موټر دي دې ته لاندې LEDs لګېدلي د هر LED کلر چې کوم دی کنه د دې خپل انډیکیشن د دې پوره لیست تاسو ویب سایټ کې کتلی شي چې دا گرین وي نو د دې څه مطلب دی دا اورنج د دې څه مطلب دی بیټري ډاون دی اینډ سو آن د دې مختلف سټیټس دي. دا کیمرا ده 1080p ریکارډینګ کوي صحیح شو کنه تصویرانو باسي ریکارډینګ هم کوي دا تاسو باندې ډیپینډ څه لپاره یوز کوئ. دا چې کوم دی دا سنسر دی یو سنسر فرنٹ ته دی یو سنسر لاندې دی صحیح ده پهله چې به کوم ډرونز راتلل نو هغې کې سنسر نه وي نو که مخامخ دیوالو که ونه وه چې څو ورتلو وه پې وکریش کېدل به که نه اوس دې کې دا سنسر راغی نو کله چې د دې مخې ته څه obstacle راشي نو 4 میټر یا 4 فیټ یا 5 فیټ کې چې کوم دی دا ودرېږي دا نه ځي مخکې بیا که تاسو ریموټ باندې ډېر هم زور لګوئ دا مخکې نه ځي داسې لاندې هم که تاسو لینډینګ کوئ او دا تقریبا 3-4 فوټه ته رارسي لاندې ځمکې ته نو دا بیا ودرېږي په خپله تاسو د انډیکیشن درکړي چې یاره ډېر زیات ډاون دی نو که هغې نه بعد ته ریموټ پریس کړي نو دا به لینډینګ وکړي که هغې نه بعد ریموټ نه پریس کړي اټ مینس چې ستا ډرون لوړه کېږي تی په خپله په لاس باندې اوچت کړه. د ډرون په اپریټ کولو کې دوه قسمه موډ یو نارمل موډ دی یو سپورټس موډ دی. سپورټس موډ کې دا 30 مایلز پر اور ځي صحیح ده که نه هغې کې بیا دا سینسرې مینسرې کار نه کوي نو هسې نه تاسو 30 مایلز پر اور کې شی روان کړی یو دیوالې کې والو غوسې والو صحیح ده که نه د دې بیټریانې دا ریچارجبل بیټریانې دي صحیح ده که نه دا دې سره دا سایډ ته دا پینونه غوندې کې دي په دې باندې دا دې نه راوځي صحیح ده دا د دې بیک سایډ دی دې شاته د دې ID مایډي لیکلی شوي او دا پوره انفارمیشن صحیح ده دا د دې بیټري ده نو که تاسو نارمل ډرون وایشتو ځان له دې سره یو بیټري ملاویږي که فلای مور کم به وایشتو 70,000 له هغې سره دوه بیټري لري. ښه اوس به درته د دې کنټرولر ایکسپلین کوم دا کوم کنټرولر چې راځي فلای مور کم سره صحیح ده دا د دې انټیناز دي صحیح ده کوم چې رینج لپاره استعمالیږي او بټن یې درته ایکسپلین کوم کوم بټن یې پکې دا ټاپ بټن چې کومه ده دا دې باندې کیمرې دا آیکن دی دا هغه دپاره تصویر دپاره یوز کېږي لیفټ سایډ باندې چې کوم ده دا ریکارډینګ دپاره یوز کېږي صحیح شو دا ریکارډینګ دپاره دا کیمرې دپاره ده د دې ریکارډینګ بټن لاندې چې کوم دی دې لاندې یو داسې ویل شانتې کې دی دا کله چې تاسو دا ډرون چت کوئ که نه نو د دې دا اپ اینډ ډاون چې کوم انګل دی دا دې ویل نه کنټرول کېږي صحیح شو که نه که تاسو بره لاندې شاټس اخلئ لیفټ رایټ خو دا په خپلو کې خو دا وای اکسس چې کوم دی دا به تاسو په دې ویل باندې کنټرول کوئ. ښه باقي دا یو لیفټ او رایټ سایډ دپاره یوز کېږي او دا چې کوم دی اپ اینډ ډاون دپاره یوز کېږي دې باندې تاسو پاس کولی شئ دا فنکشن بټن دا فنکشن د دې نه بعد ایکسپلین کوو دا سویچ چې کوم دی دا سپورټس موډ دپاره که تاسو سپورټس موډ ته یا نارمل ته سپورټس موډ کې بیا 30 مایل دا بیا ډېر تیز شي کله چې تاسو ډرون والوځوئ که نه نو ستاسو لوکیشن چې کوم دی دا ځان سره سیف کړي بیا که ډېر لرې تاسو لاړ شئ او د دې بیټري ختمیږي دا یو بټن چې ووایو دا به په خپله راکوزېږي دا یو بټن چې کوم دی دا آن آف دپاره ده. دې کې دا دوه بټنې دي یو دلته ده دا په ټاپ باندې د دې پکچر والا بټن شاته یو دا فنکشن بټن ده یو په دې فرنټ باندې دا تاسو په خپله ځان له کنفیګر کولی شئ. کنفیګریشن مطلب څه دی سپوز زه دا بټن کنفیګر کوم چې کله هم زه دا پریس کوم نو ما ته میپ ویو ښایي چې یاره په ګوګل میپ کې زما ډرون چېرته دی نو دا تاسو دې لپاره کولی شئ یوز کولی شئ دا بله بټن هم تاسو یوټیلایز کولی شئ. دا د دې انټینا ده د ډرون رینج چې کوم دی دا
2 کیلومتر دی صحیح دی 2 کیلومتر پورې تاسو ډرون تللی شي. بیا که تاسو وایئ چې یاره زه د دې د رینج ایکسټینډ کوم نو دې دپاره د الومینیم فویل میلاویږي. دا ما اخیستی دی دې دپاره دا الومینیم فویل دی. دا به دې ته واچوئ دا د دې رینج چې کوم دی دا بیا زیات شي دا تقریبا 1 کیلومتر 2 نور هم کور کوي بیا تاسو لپاره. کنټرولر چې کوم دی هغه ډرون سره کنیکټ دی د وای فای په سیګنل باندې او ستاسو موبایل چې کوم دی کنټرولر سره کنیکټ دی صحیح ده. نو دا 2 کیلومتر رینج تاسو له درکوي. نو بعض ټایم چې کوم دی د ډرون چې که ډېر لرې تاسو نه لاړ شي نو د وای فای سیګنل چې کوم دی هغه ویک کیدی شي. نو بعض ټایم تصویر چې کوم دی برنه تاسو ته نه شو کېږي ریکارډینګ شروع وي خو تصویر تاسو ته نه شو کېږي. نو دې لپاره یو ایکسټرا کیبل میلاویږي ما اخیستی دی دا کیبل دا کنیکټیویټي زیاتولو دپاره دا کیبل یوز کېږي. دا کیبل به تاسو دې کنیکټ کوئ دا خپل موبایل کې نو وایرلیس مه یوز کوئ وایر یوز کوئ نو بیا د دې رینج شوي ډسکنیکټ کېږي نه. باکس کې به تاسو ته ایکسټرا پروپیلر میلاوي دا خو ظاهره خبره یو ځل نیم به کرش کوئ خامخا نو ایکسټرا پروپیلر پکې میلاویږي. که ایکسټرا پروپیلر هم کرش کوي لکه بالکل سمه توایو کوي نو بیا د ډي جی آی سټور موډ نه ماخلئ هلته ګران میلاویږي علي ایکسپریس کې میلاویږي چاینا نه ځان لره وغواړئ صحیح ده. دا چارجینګ هب دی صحیح شو. دې کې تاسو 3 بیټریانې چارج کولی شئ. دا فلای مور کمبو سره راځي. که تاسو سره دا نه وي نو بیا به څه چل کوئ د ډرون دې سایډ ته د بیټرۍ سایډ ته دا ځای کې دا دلته کې بس دې ځای کې دا لیفټ سایډ ته ستاسو ایس ډي کارډ لګېدلی دی کې ریکارډینګ چې زیاتره خلک کوېسچن کوي چې دا څومره ریکارډینګ کوي ستاسو په میموري باندې ډیپینډ کوي که 10 جی بي پکې اچوئ او که 500 جی بي پکې اچوئ هغه هم ریکارډینګ به کوي. او لیفټ سایډ ته چې کوم دی دا د کیبل ځای دی نو که تاسو چارجینګ هب نه وي اخیستی نو تاسو ډایرکټ ډرون په دې باندې چارج کولی شئ. ضروري خبره د الوزولو حوالې سره ډرونز چې کوم دی الموسټ هر یو ملک کې الاؤډ دي خو داسې ځایان دي چې هلته تاسو دا نشئ الوزولی. هغه انسان ته کامن انسان ته هم پته لګي چې را کم ځایان دي که نه ایرپورټ میرپورټ شو یا سرکاري ځایان شو ملیټري شو ایربیس شو داسې سینسیټیو علاقې شي ایجنسیان شي یا دفتر مفتر شي هلته تاسو دا نشئ الوزولی که نه. سیټي کې تارونه وي ډېر زیات ټریفک وي نو هغه ځای کې تاسو ډېر زیات کراوډډ ځای وي یا پبلک پلیس یې هلته کې خلک نه غواړي چې د هغوی تصویر دې راشي ډرون کې یا تاسو هغوی کیپچر کوئ بیچ میچ شو نو هلته تاسو دا نشئ الوزولی. ډرون دومره لرې پورې الوزوئ چې ستاسو د سترګو حد په رینج کې وي لکه تاسو د سترګو نه پناه کېږي نه. تاسو ته میپ هم ښکاري نور څه خو که بیا کریش شو یا د سترګو نه پناه شو بیا به تللی وي. 400 یا 400 میټر اوچت دا د دې خپل رینج دی. دې نه به زیات دا نو 400 شو یا 500 شو دې نه اوچت تاسو مه الوزوئ ځکه چې د سیول ایویشن اتھارټي د طرفه دا شیان نه وي الاؤډ. لکه جهازونو ته هغه رینج ته خو به تاسو نه رسئ که نه د جهاز چې کوم الټیچیوډ کې الوزي خو لکه دی وایي چې یاره دا د دې 400-500 نه زیات اوچتول نه دي پکار. او بیا داسې ځای شته چې غرونه دي یا تاسو ته پته لګي چې د سره فلایټ اپریشنز نشته دی نو هلته که تاسو اوچت هم الوزوئ نو خیر پروا نه کوي. ډرون به څنګه الوزوئ او دا کنیکټیویټي به دې څنګه کوئ دې دپاره ما خپله یوټیوب کتلی وه. ښه پهله خو که کنټرولر تاسو آن کوئ یا ډرون آن کوئ د دې خپله طریقه ده یو کلیک او بیا 3 سیکنډو دپاره به دوباره تاسو دا هولډ کوئ 1 او بیا 3 سیکنډه نو دا آن شي ټیک شو. که بیا بندوئ نو 1 3 سیکنډه صحیح شو. آن کوئ 1 3 سیکنډ دا اوس آن شو دا ریډ دی مطلب کنټرولر آن دی خو ډرون سره نه دی کنیکټ. 1 3 سیکنډ آن شو صحیح شو. دا اوس ګوري ګرین شي ښه صحیح شو. دا ګرین شو اټ مینس ډرون چې کوم دی دا کنټرولر سره کنیکټ شو. دا تاسو اوس الوزولی شئ. خدای دې پکې خیر واچوي کیمره ده کیدای شي زما اواز چې کله دا ډرون والوزي اواز به ډېر زیات تیز زما اواز به تاسو نه اورئ. بس زه تاسو ته تش ښیم چې څنګه به اپریټ کوئ الوزوئ بیا څنګه. دا 2 بټنې نه دي دا به دې سایډ ته پریس کوئ. دا څه اینګل دی 65 ته که 45 خو نه دی 65 ته که څه اینګل دی په دې اینګل په کراس باندې دواړه به یو شان پریس کوئ ډرون به والوزي. صحیح ده لاندې ږدمه
داسې ګوره ښه ښکاري ته سایډونه دا اوس سٹارټ دی خو ما لا کړی نه دی فلای مې سټارټ کړی نه دی فلای صحیح شو بټن پریس کړئ د اپ والا بدا پروګرام دی چې کله بندوي نو ډایرکټ لینډینګ هم کیږي په لاس هم بندوي د کنټرولر نه هم ډایرکټ لینډینګ کیږي او که نه لاس رینج کې وي نو بس الټی کوي په خپله بند شي صحیح شو نور دې کې داسې څه خاص نشته دی آی تھنک چې ما 90% څیزونه کور کړل باقي 10% که تاسو ته څه کوېسچن مسچن وي او ما دې کې ایکسپلین کړی نه وي نو هغه تاسو په کمنټس کې ماته ولیکئ صحیح دی که نه تقریبا 90% چې کوم دی د دې چې کوم اپریشن دي دا ما تاسو ته ایکسپلین کړل کیدای شي 10% 15% پاتې شوي نو که څه کوېسچن وي نو هغه په کمنټس کې ماته ولیکئ صحیح دی که نه او والسلام